ګلالیو ګلالیو ماشومانو السلام علیکم. نن می خړکې بیبو او لالی درې سره راغلي دي. څه وای وای زه خړکې نه ته خړکې نه یز ما چې غلطه سو ته خو لورکه په ما څنګه ګرانه بیبو او لالی خو مې بیخي ښه دوستان دي. ګرانه ماشومانو زنن تاسو ته د زربخت کیسه کوم. زربخت د مور او پلار نه زولې لور و پر انا او نیکه هم ډیره ګرانه و. زم په انا او نیکه ګرانه یم خود به ګرانه نه خو ته په ټولو ګرانه پر مام ګرانه یې شه. یو ورځ د میکروبونو یو ډله د دوی کوڅې ته راغلې و. میکروب خو پیژنې کنه؟ هغه واړه واړه چې په خېټه نه نوځي بیا ناروغه شي لکه هغه بل رښتیا وای زه خو نه جوړ زما پر سر درد وشه زما پر سر درد غوړ غوښ وینځه. میکروب په سترګو نه لیدل کیږي خو کوم په بدن کې نه نوتی نو بیا تاسو ناروغه وی شه. غوښ وینځه د میکروبونو مشر وویل موږ باید دغه کور ته خامخا ورسو. د سربخت کور یادوي یو میکروب وویل مچانه ته به خبر ورکو که خدای کول د سترګو پر رب کې به مو ورولي. بس یو میکروب خپل موبایل را واخیست یو مچانه ته زنګ واه. زوم لري به زوم لري به لري به په دې چې خو ژر یو بل ته آل ورکیشه. لاله یو بيبو تاسو خوښ نیولې دي خوښ وینځي شه. ما کیسه کوله میکروب موبایل را واخیست او یو مچ ته زنګ واه ورته ویل هلا ژر راسه موږ غواړو یو کور ته ننوځو. خو مچ ورته ویل اوس موږ وخت نه لرو سبا سهار به درسو بیا راته وایه چې څه وکړو. بس میکروبونه ته سبا په تمه سوه چې مچان راسي او دوی هغه کور ته ورولي د زربخت کور ته. خوراکي زربخته د هغې کیسه درته کوم. هلته بیا چې شو سبا د زربخت کور ته د هغې د ماما لور راتله او دا ډېره خوشحاله وه چې د ماما د لور سره به بازي وکړي په ناوکیو په نانځکو ښه ګوتې بازي به وکړي. میکروبونه خپلې کډې تړلې وې او دې ته ناست وه چې د زربختې پر کور باندې برید وکړي عمله پر وکړي. یو میکروب وویل په دغه کور کې به ښه میله وکړو د ګرمې ورځې به دلته تېرې کړو. بل میکروب وویل ټول به ناروغه کړو کور به زموږ سي. مچانو هم تیاری نیولې وو چې میکروبونه دغه کور ته ورولې. مچانې پوهېږې څه کوي د خپل په لاسو پښو کې دا میکروبونه واخلي بویزي کړپ هلته یې واچي. شه تاسې په زربخت خپایه ما چې څه پکېږي دلته ور وټکې دی دروازه وټکېده ټک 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 ټک. د زربخت پلار راغی د هغه په لاس کې یو شی و چې دا به څه شي. غټجارو به نه ته خوښ وینځه. د زربخت د پلار په لاس کې یو شی و. زربخت دا پوښتنه وکړه چې بابا دا د څه شي راوړی دی. پلار یې وویل جالۍ مې راوړې ده چې پر کړکۍ یو میخ کوم چې مچان رانسي. بس و د دوی کیسه ختمه سوه. غوښ وینځه د مچانو کیسه یې ور ختمه کړه. پلار د کور پر ټولو کلکینانو پر ټولو کړکیو په میخونو باندې جالۍ ټکوالې. اوس نو نه مچان نه غوماشې ماشې ځینې بولې کنه دا کور ته نسي راتلای. بیبو وای مچان خبر سو و سبا مچان رالل پر دا کور باندې وګرځېدل بز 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 بز. بیا ورله میکروبو ته ویل چې دې کور ته لار نسته موږ نسو ورننوتلای. میکروبونه ډېر غصه سوه خوای بده سوه چې دا ګرده کیسه یې خرابه سوه. مچانو ته یې وویل چې دا کور چې نه کیږي نو بل کور ته مو بوزه. مچانو میکروبونه لیرې بوتلل او شکر شکر د زربخت کور ترې خلاص و. د زربخت د ماما لور راغله او دوی په خوشحالۍ باندې لوبې وکړې. نو ګرانو ماشومانو له مچانو ځان ساتئ او محترمو مشرانو چې دا کیسه ګوري د مچانو د مخنیوي وښه لاره پر کړکیو باندې جالۍ دي چې جالۍ ومشلوي بیا نو مچان نسي راتلای. للو للو زه و ګلالۍ زربخت ته وایم تاسې ټولو ته چې دلته ناست یاست او زما ګلالۍ ماشومان چې راته ګوري تاسو ټولو ته نو ارام کښېنئ غوږ ونیسئ ښه. للو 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 خوب دې درس تللی مو له مچانو ځان ساته کور ته کله مه پرېږده له ځانه لیرې ته شړه. اوس للو سه ګلالۍ
روغه اوسه منانی عفا.